ترين کی ڈیلز یاترا شروع دے چے افتر دریم اورس تے ہر سو چکل نہ رہو تے نو میرا و تیرے بحرین نہ توروال پلازے دا دلتا زانے پخلے کو روٹے موٹے بکرو لنچ پکو تے دین بس پیا نوانی تو سوترو کے انسار من تے پتہ لگے دا چے دا مجھے کم دے دا تو ٹیپ پارٹی دا تو دا سیلاب نہ بس آ گئے چے ریڈیز یا خراب ہوئے زمونږ شپه چې دا هغه مونږ ډیر زیاته انجوای کړه ځکه چې موسم یخو او مرګري په جمع په ګپ شپ بون فایر او مونږ ډیر زیاته انجوای کړه دا غي نه پس هر چې مونږ را پاسېدو ځان یې فرېش کو په ناشته کې نوډلز خوړل چې وسره وسکو ان شاء الله وزو واکینګ ډیسټنس کې چې کوم زیګونه دي هغه به تاسو ته ښیو